السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا زما کلی کوټ ګلان فیسبوک پیج او یوټیوب چینل کې توسل دو ویډیو کلیپ ریکارډینګ پیش کوم نن دی منډې ریز د دی پیرو او تاریخ 5 فروری 2024 درې بجې ټیم ده خپل محل ټټار خل کوټ ګلان دی ملکانونو په اجرا کې موجود دي او دا دی و د پروګرام سلسله دی نکریزو جان دی ظاهر ملنګ سناف سید ملنګ محل ټټار خل کوټ ګلان with the daughter of late Sheer Aslam granddaughter of late Meer Aslam and Muslim Khan نو بس دوړو فیملی او ته دوه دی وده خوشی ډیر ډیر مبارک باد او د نکریز جان دی ان شاء الله تو سره به دا شورت غونډه کې ویډیو کلیپ شیر کو او سابو ته به دی نیکو او دی ډوله پروګرام دی ڈی ایم ایم په کې راغله ڈی ایم څنګه
جرنل چې کوم الیکشن ده او صوبایي نو هغه سلسله کې هر یوې کوټې ولا جلسې جلوسونه کیمپین الیکشن دا چلی لګیا دي مزید کېدو د مرحوم شیردر کدی په حجرا کې د سړیو د پوره د نوستي بندوبست السلام عليكم السلام عليكم صحيح السلام عليكم زيد زيد سنگي رغلي بخير علي بخير علي سنگي السلام عليكم السلام عليكم جوان کا بخير سنگي روش دو منٹ دل تک خبر ہو گئے بالکل خبر ہی مکان بھی نہیں ہے زایا السلام عليكم کتن کلی دن کو دمو پندو نو او مسلمانانو السلام عليكم ولا جوانی جو شدا پاس سلام نہ دو خیر اسا شیر اسلام مرحوم دی لور خیر اسا دی نکری دی جائیں دے او دی دی سی دی دی بی سر نو خیر اسا دو دے با سبا بھی انشاءاللہ طول بھی پکے شرکات کروں او خیر اسا جان جرو لو شبیر تنا مخ کی رو لو بس خدای ما عباد بی دان لرا آمین خدای ما کانیاب لرا آمین او اللہ ما شو شو می پدونو کې لرا امين ولا مود غمونو مصیبتونو نو وس امين بوکی سلام علیکم جزاک الله جوان ایمای مخنه ټولو ته مرحبا السلام علیکم خدای دې وبخي چې دوم روان کړو او دام ایمرجنسی الله مخیرو لا پوښوي الله دې مخ کې خیر کی پروردګار او خپای خو بس هم شیرو وی چې غم خو دې ورو خور دې دا هغه سکیل وشو بس یارو دې سونو ته مسافر او ټول ته تر بوران ته السلام علیکم او مبارک مو شه ډیر مهرباني کوله اوسه کوله Más que nada, no, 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 no,
الله يبرکینو الله مو دې د خپل کړي ابوت سو دي ټول سلام اوکي سيو او بل خبره مار بس دا دې خبره په مغنا الله سره دي الله تعالی موږ په ملکو مشيرون کې چې کوم دې موږ عوام خیال کوي چې شهر سو بي خو په پیر دې نه نه وي خو دې موږ عوام خیال کوي هغه خدای په مسلمان کې خیر اوسه چې مسلمان ملک دې و ما در په ټول دې رمې ربوني و تاسو ته السلام علیکم سلام بالکل جی جنگ دې سید ملنګ وبدغه سید ملنګ دی غاټین کو ان شاء الله به جنوزا اور پس روسی مونټر ټین دی جنوزی ټین دی ان شاء الله پټ کو ډیره مننه جزاک الله مهرباني دی دی نا کریزو جنگ پروگرام نه بعد دی جنوزی ټیم دی په کان 15 بجې او وایف اف لیټ حاجی شوکت الله احمد رفسید الله شاکر الله اینڈ سسٹر اف سلیم خان اینڈ متولی خان سیسٹر ان لا شفقت الله فرام محل ټټار خل کول دي ګران یغي جنازا هم د طریقه اډینګ پیش کو ولاده امر هم وبښتي پرون په حق رسیدلی و چونکی فیملی خلګ نه نه دی بار نور تر وتلو مسافر نه دغه واجی جنازي ټیم نن مقرر کړل بس څوک چې دا ویډیو ګوري هغه مرحومې لپاره مغفرت دی پوره د ودونی کوي الله دې مرحوم وبښي فیملی خلګ ته الله پاک دې زړه صبر امين ثم امين Tenga isso aí, mas aí. ملنګ سن اف سید ملنګ محل ټټار خل کور دي ګران شارټ غوند کی ویډیو کلیپ انن ریزا ولې سره مو تاسو سره شیر کو امید ساتم ویډیو ولر باندې لکه شاله کی دی وی سابو د دې نیکو ډولې پروګرام دی اوس چې کوم دی دینه بعد دی جنازي ټیم دی نو اوبم تاسو ته لکه جنازا به ریکارډ کو او بس په دې موقع باندې به کې اخیری خبر یو کی بس ویډیو مرمو اخیری د موږ درته په ټولو ته سلام او دا ویډیو راغونډي چې شبیر ته ډیر امیر مونږ چې راغلي الله دې عزت وکړي او ستمن شي خو دې پام بس دې خیر سره دغه د جنگ وکسي وکړه نو کدی خپل محل ټټار خین کی دو خبره ده بس ویډیو ګور موسيقى
الله حافظ، الله پامان.